Hello everyone, assalamu alaikum. نن به موږ ډرا کوو د فرکټوز لپاره رینګ سټرکچر. په پریویس لیکچر کې موږ ډرا کړو د ګلوکوز رینګ سټرکچرز او په هغه کې سلور پامز یعنی موږ کتلیو الفا ال ګلوکوپایرانوز بیٹا ال ګلوکوپایرانوز الفا डी ګلوکوپایرانوز بیٹا डी ګلوکوپایرانوز دا سلور سټرکچرز موږ ډرا کړیو. هم دغه شان سټرکچر به اوس موږ ډرا کوو د چا لپاره د فرکټوز لپاره. په ګلوکوز او فرکټوز کې فرق صرف دا دی چې ګلوکوز موستلی زموږ سره ایگزیسټ کیږي ان پایرانوز پام یعنی 6 ممبر رینګ په 6 کارنر رینګ کې زموږ سره ګلوکوز ایگزیسټ کیږي. فرکټوز چې دا موستلی زموږ سره ایگزیسټ کیږي ان د فارم اف فیورانوز یعنی په 5 ممبر رینګ کې. نو دیر لپاره به د سرینګ جوړیږي چې دغه کارنر به سوی 5 پي. په ګلوکوز کې د سرینګ جوړیدو چې دغه کارنر سو 6 وو. نو د فرکټوز کې به څومره کارنر رینګ جوړیږي 5 کارنر رینګ به جوړیږي او دې ته موږ سپیسیفیکلی څه وایو فیورانوز ورته وایو. د ګلوکوز په کیس کې موږ سوي چې ګلوکو پایرانوز دلته موږ وایو فرکټو فیورانوز. کلیر ها. نو زه اوس دلته ډرا کوم د فرکټوز اوپن سټرکچر. صحیح ګورو تا دا زما سره دی د فرکټوز اوپن سټرکچر. کلیر ده او فرکټوز دا به ته پیژنې هم چې دا اوس زما سره ډي فرکټوز دی که ال فرکټوز دی. نو دا زما سره دی ډي فرکټوز او دا ته کلیرلی پیژندې شي ډایرکټ چې دا زما سره ولې ډي فرکټوز دی. ځکه ډي فرکټوز دی چې دا فوکس کوي په الټیمیټ کاربن باندې او باقي باندې هایدروکسل ګروپ باندې. نو هایدروکسل ګروپ کوم سایډ ته دی؟ دا زما سره دی رائټ سایډ ته. نو چې رائټ سایډ ته دی دا زما سره کوم فارم دی؟ دا دی ډي فرکټوز. کلیر ده. اوس ایگزیکټلی بالکل په سیم پروسیجر باندې به دلته ایتر باند جوړ شي څنګه چې جوړ شوی بچا کې په ګلوکوز کې. کلیر ده. نو څنګه به جوړیږي ایتر لینکیج ته تمام ویلو چې چا په مینس کې به جوړیږي اکسیجن باند بر چا په مینس کې جوړیږي. نو د پینټیمیټ کاربن او د انومریک کاربن په مینس کې به جوړیږي. اوس دلته پینټیمیټ کاربن کوم یو د سیکنډ لاست کاربن یعنی کاربن نمبر 5 او انومریک کاربن هغه کاربن چې چا نه به انومریک کاربن نه چا نه جوړیږي د هغه کاربن نه کم کاربن د څه شي لګیدل دی فنکشنل ګروپ لګیدل. نو هغه زما سره د فرکټوز په کیس کې څه شي دی؟ د فرکټوز په کیس کې دی کاربن نمبر 2 ځکه فنکشنل ګروپ په دې باندې اٹیچ شوی دی. د ګلوکوز په کیس کې دا موږ ډیسکس کړو چې ګلوکوز په کیس کې پینټیمیټ کاربن الته هم سو کاربن نمبر 5 وو خو انومریک کاربن چې دی نو هغه پر ګلوکوز په کیس کې کاربن نمبر 1 او د فرکټوز په کیس کې څه شی دی؟ کاربن نمبر 2 دی. کلیر ده. اوس راشه دلته اکسیجن باند جوړ کا. اکسیجن باند بدلته څنګه جوړیږي؟ د کاربن 5 او د کاربن 2 په مینس کې به اکسیجن باند جوړیږي. سیم پروسیجر دی څنګه پروسیجر چې موږ ډیسکس کړو بچا کې په ګلوکوز کې. نو کله دې کې چاته څنګه سمستې نو دا په ګلوکوز په سټرکچر کې موږ بالکل په ډیټیل باندې ډیسکس کړی دی. صحیح ده. الته کې ته کته شي دلته زما سره دا او ایچ باند چې د څه شي بریک شي. دلته چې کوم ډبل باند دی نو هم زما سره ختم شي هغه کنورټ شي سنگل باند ته. دلته اکسیجن پاتې شوی دی نو دې ځای هایدروجن راشي په دې اکسیجن پسې او دلته چې کوم اکسیجن پاتې شوی دی نو هغه اکسیجن چې د دې دوړو سره د کاربن 1 د کاربن 2 او د کاربن 5 په منځ کې یو بریج جوړ کی او دې ته موږ وایو اکسیجن باند یا ایتر لینکیج. کلیر دی دې پوری. اوس تاسو سره رینګ سټرکچر جوړ شو. ګور تاسو سره دا یو رینګ دی دا یو رینګ دی. صحیح شو. خو دې اوس موږ کم فارم ته کنورټ کوو. موږ د هغه فارم ته کنورټ کوو په کم فارم کې چې فرکټوز ایگزیسټ کیږي یعنی فیورانوز فارم ته 5 ممبر رینګ ته. صحیح شو. 5 ممبر رینګ واسطه څنګه چل بکې ګوره ته دې یو رینګ جوړ کا. کلیر ده. دا ستاسو سره 5 ممبر رینګ دی. اوس په دې کې په یو کارنر باندې څه چلو کا اکسیجن اٹیچ کا. موستلی موږ دلته اکسیجن اٹیچ کوو. صحیح شو. نو اوس پر باقي کارنر باندې سره څه دي؟ کاربن دي. کاربن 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 کاربن. اوس ګوره ته ما ته وایي چې د کاربن له اوس نمبرینګ څنګه کوم؟ نو نمبرینګ بوله دا په ګلوکوز کې دا ما ډیسکس کړی دی. نمبرینګ به دې کې کنه ته د اکسیجن ته وګوره چې دا اکسیجن دلته د کم کم کاربن په منځ کې دی. نو دلته چې زه وګورم دا کاربن 5 او د کاربن 2 په مینس کې دی. نو دی به هم دلته هم د کاربن 2 او د کاربن 5 په مینس کې. نو دلته زه هم کاربن 2 دلته زه هم کاربن 5. نو باقي به اوس ته پوهی چې زه دا نوري کاربن له څنګه نمبر ورکم. نو ګوره دا کاربن 2 شو دا شو کاربن 3 دا شو کاربن 4 دا شو کاربن 5 او دلته به زه ته اٹیچ کم کاربن 6 یعنی CH2OH او کاربن 1 به زه دلته اٹیچ کم CH2OH. دې ځای پورې کلیر ده. اوس سمپلی صرف دا خبره ده چې دې ته اوس هایدروجن او هایدروکسل اٹیچ کول غواړي. نو د هغې دپاره هم تا ته ما طریقه ښودلې وه چې څه دی رول څه دی رایټ ډاون
مطلب په اوپن سټرکچر کې کم سيزونه په رائټ سایډ باندې دي نو هغه د سټرکچر کې څه ډاون ولیکي. لکه ګوره کاربن نمبر 2 ته ګوره کاربن نمبر 2 باندې زما سره څه شی دی په کاربن نمبر 2 باندې رائټ سایډ ته هایدروکسل ګروپ دی نو زه بدلته ولیکم هایدروکسل. کلیر شو. کاربن نمبر 3 ته راشه په کاربن 3 باندې رائټ سایډ ته څه شی دی هایدروجن دی نو دلته به زه ولیکم هایدروجن او لپاسه هایدروکسل. صحیح شو. کاربن 4 ته وګوره په کاربن 4 باندې رائټ سایډ ته څه شی دی د باندې دی هایدروکسل او دلته څه دی دلته دی هایدروجن. صحیح شو. اوس په کاربن 5 باندې الته CH2OH اٹیچ دی دلته به تاسو اٹیچ شي دلته به اٹیچ شي هایدروجن. دا سټرکچر بس تاسو سره تیار شو. صحیح شو. د چا سټرکچر دی د فرکټوز کم یو رینګ دی 5 ممبر رینګ دی. او خو اوس په دې کې دا ډیسیژن څنګه خلی چې د الفا دی که د بیټا دی که د ډي دی او که د ال دی. نو ګوره د ډي او د ال لپاره ماته ته رول څه ویلی دی چې په ډي او په ال باندې به څه کوي پینلټیمیټ کاربن او په دغه پینلټیمیټ کاربن باندې به څه کوي څوک CH2OH. نو که دا CH2OH ستا سره اپ وړو نو دا به ستا سره ډي فارم که دا CH2OH ستا سره ډاون وړو دا به تاسو رسي ال او پینلټیمیټ کاربن ته پیژنې چې کم یو دی کاربن نمبر 5 دی. نو ګوره په کاربن نمبر 5 باندې فوکس کا. کاربن نمبر 5 دا دی CH2OH اپورډ لیک ډاون دی اپورډ دی دا څه دی اپورډ دی. نو چې اپورډ دی نو دا سره کم فارم دی دا سره دی ډي فارم دی. صحیح شو. ډي فرکټوفیورانوز دی. خو وستا الفا دی کدا بیټا دی نو د الفا بیټا د لپاره هم تاسو رول درځي موږ څه ویلو د الفا او د بیټا د لپاره به تاسو کې د پینلټیمیټ کاربن یعنی د کاربن نمبر 5 د دې به کې CH2OH او د انومیریک کاربن یعنی د کاربن نمبر 2 ان کیس اف فرکټوز د دې به کې هایدروکسل ګروپ. وس چې دا دواړه تاسو کړو ډیسیژن به څنګه اخلي ډیسیژن به داسې اخلي که دا دواړه تاسو سره په اپوزیټ سایډ باندې په اپوزیټ سایډ باندې نو دا به تاسو سره صحیح دا به الفا که دا دواړه تاسو سره په سیم سایډ باندې نو دا بیا تاسو سره صحیح دا به تاسو سره بیټا. نو وسو ګوره راشه د کاربن 5 بس کې د کاربن 5 بس کې CH2OH دا تاسو سره دی اپورډ او د کاربن 2 بس کې هایدروکسل ګروپ. نو ګوره د دوه وسري په اپوزیټ سایډ باندې دي انټي پیرالل دي نو دا به تاسو سره صحیح دا به تاسو سره الفا چې اپوزیټ نو څه وي الفا وي. نو دا څه شو تاسو سره α-D-fructofuranose. کلیر ده یو سټرکچر تاسو سره کمپلیټ شو α-D-fructofuranose. صحیح شو. اوس دلته څه صرف لک چینجز کوم د دې دوانو د پوزیشن د ایکسچینج کوم دی بل سره دلته به زه ولیکم CH2OH او دلته به زه ولیکم H. نو اوس وګوره د الفا د ډي دی که ال دی نو ګوره د کاربن 5 بس کې CH2OH چې دا زما سره ډاون ورډ دی نو چې ډاون ورډ دی نو څه وي دی به ستا سره ال نو دا زما سره څه شو دا زما سره شو ال. کلیر ده. او په الفا بیټا کې دی وسته دی د C5 CH2OH سیکا او د C2 هایدروکسل سیکا نو دوانه سیکا دوانه په سیم سایډ باندې دي نو چې دوانه کله په سیم سایډ ونده به سره صحیح دا به سره بیټا. کلیر شو. نو دا څه شو دا شو β-L-fructofuranose. کلیر دوه سټرکچر سره کمپلیټ شو. دا څه دی β-L-fructofuranose. وس دلته زه یو چینجز بل کوم ګوره دا دې کې نور چینجز نه کوم دلته چینجز کوم د دې د پوزیشن د بل سره څه کوم د دې د سپیس د بل سره ایکسچینج کوم. نو دلته ما CH2OH لیکل ابزر عالم دلته CH2OH او دلته ما څه ولیکو هایدروکسل ګروپ نو لیکو. کلیر ده. اوس وته وګوره ډي دی که ال دی نو ګوره په LDL لپاره بیا په C5 باندې فوکس کا چې CH2OH ډاون دی که اپورډ دی نو څه دی ډاون ورډ دی چې ډاون ورډ دی دا زما سره څه دی ال فارم دی. خو اوس الفا دی که بیټا دی نو دواړه سیکا په دلته کې CH2OH او دلته کې هایدروکسل ګروپ. نو ګوره هایدروکسل ګروپ او د دواړه یو بل سره اوسو انټي پیرالل دي نو چې انټي پیرالل دي په اپوزیټ سایډ باندې دي دا سره څه دی دا سره دی الفا. نو دا وسه شو α-L-fructofuranose. نو دریم سټرکچر هم سره کمپلیټ شو α-L-fructofuranose. کلیر ده. تاسو سره صرف یو سټرکچر پاتې شو څه شي β-D-fructofuranose. نو ګوره زه به اوس دلته کې چینجز وکړم په دې ځای کې بیا دا به واپس خپل ځای له بوځم سیکا ورته دلته شو CH2OH او دلته شو هایدروجن. صحیح ده. دا ورته ایکسچینج شو. ټیک ده. اوس وګوره چې دا زما سره کم یو فارم دی نو په C5 باندې سیکا څه شي په C5 باندې سیکا
CH2OH د زما سره اپورډ دی که ډاون دی اپورډ دی نو چې اپورډ دی دا څه شو دا سره شو ډي فارم اوس الفا دی که بیټا دی نو دواړه صحیح کا دا دې شو هایدراکسل او دا دې شو CH2OH دواړه څه دي په سیم سایډ باندې دي نو چې په سیم سایډ باندې دا زما سره څه دی دا زما سره دی β-D-fructofuranose نو څلورم سټرکچر ستاسو سره کلیر شو څه شی β-D-fructofuranose نو دا زموږ سره د فرکټوز لپاره څلور سټرکچرز α-D-fructofuranose, β-L-fructofuranose, α-L-fructofuranose and β-D-fructofuranose. نو دا زموږ سره د فرکټوز رینګ سټرکچرز څلور ونه سټرکچرز تا کلیر شو آی هوپ چې اوس په کې تا پرابلم نه که په دې ځای کې چاته څه مسله وي نو هغه د ګلوکوز لپاره چې کوم رینګ سټرکچر موږ ډرا کړی دی نو هغه وګوره دا سیز او هغه سیز دواړه ایګزیکټلی سیم دي او هلته موږ دا سیز ښه په ډیټیل باندې کړی دا به بیا هلته کلیر شي صحیح نو دا لیکچر په دې ځای باندې موږ وایند اپ کو نیکسټ لیکچر کې به ان شاء الله موږ سٹارټ کوو ریاکشنز اف مونوسیکرایډز هغه پر خپل سټډي کوئ آل دی ویری بیسټ